بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. دوستان فاروق اعظم يم نن سیشن بیت سلرمه د تلی څوار لسودو شمسی ماپشین د بهرنوی چارو په وزارت کې د ډیپلوماسۍ د ریاست ملماو د هغه ریاست رئیس صاحب ښاغلی نور الله اعظم غوښتنه راڅخه وکړه چې د امو رود او په دغه حوزه کې د اوبو پر ډیپلوماسۍ او پر کوشپا کانال د بهرنی چارو د وزارت منصوبینو ته څه معلومات ورکړه. د وزارت تقریبا یو نیم سلطان مامورین او ډیپلوماټان به راټول و. ما د دغه دعوت تر منی وروسته دغو ښاغلو ته وویل چې دوستانو په مسند احمد کې یو حدیث رانقل سوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دنیا کې څلور رودونه چنچې دي: فرات، نیل، سیحان و جیحان. جیحان یا جیحون زموږ امو دی او سیحان یا سیحون سر دریا دی. موږ د جنتي رود یا امو پر غاړه پراته یو او دغه رود موږ د مرکزي ایشیا سره هم وصل کوي او هم فاصل کوي. وصل په دې معنی چې د امو رود اوبه مو د تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او قزاقستان سره د اوبو څخه په ګټه اخیستو شریکوي، او فصل بیا په دې معنی چې امو رود زموږ و تاجکستان او ازبکستان ترمنځ سرحد جوړوي او یو څه هم د ترکمنستان سره زموږ سرحد جوړوي. افغانستان په دغه جغرافیایي لحاظ د ایشیا زړه دی. شمال یې په مرکزي ایشیا، غرب یې د ایران له لارې په غربي ایشیا، او جنوب یې د پاکستان له لارې د جنوبي ایشیا سره تړلی دی. موږ په وچ محات هیواد یو چې نورې دنیا ته د خپلو محصولاتو د رسولو لپاره د ګاونډیانو لطف و کرم ته محتاج شو، خو زموږ سره الله پاک شم کړي دي ډېر ښه. هر کال په میلیاردو ټنه اوبه له بحر هند او مدیترانې څخه زموږ فضا ته راځي، او دا اوبه پر موږ ټول یو دم د باران په شکل نه راوروي چې یو موسي، بلکې د واورې په شکل زموږ د شامخو غرو پر اوژو اچوي. هر غر مو لکه ناوې په سپینه جامه کې ولاړ وي، او پر اوژو یې واوره د هوا په تودېدو سره ویلیږي، رودونه تشکیلوي، زموږ او د ګاونډیانو د حیات سبب ګرځي. که موږ د ګاونډیانو بحري بندر ته محتاج یو، ګاونډیان زموږ اوبو ته احتیاج لري. زموږ اوبه شمال کې تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او قزاقستان ته، او غرب کې ایران، او جنوب و شرق کې پاکستان ته ځي. که موږ زموږ اوبه ښه مدیریت سي، نور به موږ ته احتیاج وي، دا ټول ګاونډیان به راته احتیاج وي. هغوی به موږ ته غاز و تیل و بحري بندر مفت راکوي، موږ به په بدل کې اوبه ورکوو. اوبه یو حیاتي متاع ده چې باید د سیمې د ټولو ګټو په خلکو په ګټه او هوسایي وکارول سي. مرکزی ایشیا دوو رودونو غټو رودونو په غېږ کې نیولې ده او شیرازه کړې ده، یو سردریا او بل امو. سردریا د قرغیزستان د تینشان له غرو سرچینه اخلي، 2200 کیلومتره د تاجکستان او ازبکستان په شمال کې مزل وي، او قزاقستان کې واقع په اورال جهیل کې د شمال لخوا تویش. په یوه ثانیه کې 180 متر مکعب اوبه تیروي، یا په بل عبارت په کال کې مجموعاً 2.2 میلیارد متر مکعب اوبه په سردریا کې بهیږي. په مرکزي ایشیا کې بل مهم او تر سردریا لوی رود امو رود دی چې د افغانستان له پامیر څخه سرچینه اخلي، د تاجکستان، ازبکستان او تر یو حده د ترکمنستان په جنوب کې د افغانستان سره د دغو هیوادونو سرحد تشکیلوي. زموږ د جوزجان د قرقین سره شمال خواته په ترکمنستان ننوزي، او بیا په ازبکستان کې تیریږي، او د 2500 کیلومتره واټن تر وولو وروسته په قزاقستان کې د اورال جهیل جنوبي خواته تویش. په ثانیه کې تقریبا د 3000 متر مکعب اوبه په ظرفیت اوبه تیروي، یا په بل عبارت په کال کې مجموعاً 9.3 میلیارد متر مکعب اوبه په امو رود کې بهیږي. د امو د اوبو حوزه تقریبا 15.5 کیلومتر مربع ساحه ده چې دغه احتوا کوي. د شوروي سره د قراردادونو پر بنیاد د امو د رود اوبه نیمې زموږ او نیمې د نورو څلورو هیوادونو دي.
دوستانو ته مې وویل چې امور زموږ او تاجکستان ازبکستان او تر یو حده ترکمنستان سره مجموعا 12.5 کیلومتره سرحد جوړوي. سرحدي کرښه د دوو هیوادونو ترمنځ هغه وروستۍ اعتباري پوله ده چې د دوی ترمنځ مځکه او مافیها اوبه او هوا ټول ویشي. ځینې رودونه داسې دي، ما ورته وویل، چې له یوه هیواده بل ته ځي او د هغه هیواد په دننه کې ختمیږي، لکه زموږ مرغاب چې له افغانستان څخه وځي او په ترکمنستان کې د پنجي او مرو سیمې خړوبوي او هلته ختمیږي. ځینې بیا داسې رودونه دي چې مختلفو هیوادونو منځ کې کیریږي او بالاخره یو جهیل یا بحر کې تویږي، لکه سردریا چې له قرغیزستان څخه سرچینه اخلي په تاجکستان، ازبکستان او قزاقستان کې تیریږي او اورال جهیل کې تویږي. یا لکه په یورپ کې د دانیوب رود چې د جرمنی له غربه سرچینه اخلي په یورپ کې د لسو هیوادونو په منځ کې تیریږي، مثلا جرمنی، اتریش، سلواکیا، هنګری، کرویشیا، سربیا، بلغاریا، رومانیا، مالدووا او یوکراین او بالاخره د 2850 کیلومتر مسافې تر وهلو وروسته توره بحیره کې تویږي. ځینې بیا داسې رودونه دي لکه زموږ هلمند چې د 1250 کیلومتره په افغانستان کې بهیږي او په اخیرو برخه کې 8 کیلومتره د ایران سره سرحد جوړوي، بیرته د ایران سرحد پریږدي او په افغانستان کې خپل مسیر ته دوام ورکوي او د پوزوک په تالاب کې چې په دننه افغانستان چخنسور کې واقع دی تویږي. ما دوی ته وویل څرنګه چې د رودونو موقعیت، مسیر او له دغو رودونو طرز استفاده بیل شکلونه لري، نو د دغو رودونو څخه د استفادې ډول هم فرق لري. داسې نړیوال قانون نسته چې پر ټولو یو ډول تطبیق سي، خو د ځینو مشابهاتو لپاره نړیوال نورمونه تعین سوي دي. دغو متفاوتو حالاتو د اوبو علم، د اوبو پر استفاده د مذاکراتو تکتیکونه او د اوبو ډیپلوماسي ډیره مهمه کړې ده. د امرود په مورد کې زموږ او اتحادی شوروي ترمنځ څو تړونونه سته. د روسانو لخوا په 1915 کې د پنجشیر تر اشغال وروسته، په 1918 کې د انګلیس او روس لخوا د هرات د ذوالفقار له دانې بیا د بدخشان تر زرکول پورې سرحد تعین سو. په 28 فبروري 1921 کې چې د امان الله خان دوران و، افغانستان شوروي اتحاد یو او بل په موجود سرحداتو په رسمیت وپېژندل. دوهم تړون هم د امان الله خان په وخت کې په 1 اگست 1926 کې وسو چې د افغانستان بې طرفي او عدم مداخلت او په هیڅ نظامي سازمان کې د یو بل خلاف نه شاملېدل شامل و. په 24 جون 1931 میلادي کې د نادرشاه په وختو کې د عدم مداخلت تړون لاسلیک شو. د عمود درو د سرحد او اوبو په مورد کې په 14 جون 1936 کې د شوروي او افغانستان ترمنځ یو قرارداد لاسلیک شو چې د رود د مابین تل د دواړو هیوادونو سرحد دی. همداراز تړون د سرحدي علایمو او امرود کې د جزیرو پر ویش خبرې کړي دي. څرنګه چې د امرود من سرحد دی، نو د هغه اوبه او پر هغه فضا ټول سرحد. پس د عمود رود اوبه زموږ او د شوروي ترمنځ او اوس زموږ او د شوروي د وارثانو ترمنځ مناسبه دي. یعنی 50% د عمود رود اوبه زموږ او متبقي 50% زموږ د شمالي ګاونډیانو کې. په 1958 کې د افغانستان او شوروي ترمنځ بل تړون لاسلیک شو چې دواړه خواوی مکلفیت لري چې د رود دواړو غاړو ته زیان ونه رسیږي او د رود بستر تغیر نسی. زیان اړوونکې خوا اړه ده چې زیان جبران کې او هر اړخ د سیند په خوا کې داسې تاسیسات جوړ نه کړي چې مقابل لوري ته تاوان وي. دا تړون تر 1938 پورې عملي کېدی، خو وروسته شوروي خپل خواته په استحکاماتو او زموږ خواته په کښتۍ چلولو زموږ خوا زیانمنه کړه. رود زموږ زراعتي مځکې یوړې او دغو خپل سرو مداخلو د رود مسیر ته په ځینو ځایونو کې د افغانستان خواته تغیر ورکړی دی. همداراز شوروي د امرود په څنګ کې اوږد سړک
سر تا سر جور کلی دی چه دا اغا خاور ریگ دبری امو تا دا اغا چند دا امو درود دا چند دا استحکام لپاره کارویل دی. د تړون مطابق شوروي باید خپل خواته هر کار چې د امو درود او دغه د اوبو پاک کاوه د افغانستان سره مشوره کړی وای او د یو مشترک مسول لري یا دغه کارونه کړی وای خو داسې ونه سوه. شوروي زورور و خپله هر څه کول او موږ ته د شمال د انکشاف موقع نه راکول. زموږ په شمال کې د خارجي سرمایه ګذاری نه یوازې مخنیوی کاوه بلکې تهدید هم کاوه. په 1908 کې د داود خان او برژنیف مشهور ټکر هم پر همدغه موضوع و. شورویانو به ویل شمال کې د اوبو او برېښنا پروژې موږ درته جوړوو خو عملي کار یې نه کاوه او وخت یې ضایع کاوه. ما ورته وویل چې دوستانو د امول رود موږ ډېره کمه او حتی هیڅ استفاده نه ده کړې خو زموږ شمالي ګاونډیانو ډېر استفاده کړې ده. څه مثالونه درکوم؟ اول تاجکستان د امو رود له شاخونو نه یوازې د زراعت لپاره کار اخلي بلکې څوارلس لوی بندونه یې لکه د جمو راغون او نور دغسې جوړ کړي دي چې له هغو 4000 میګاواټه برېښنا تولیدوي او یوه برخه پر موږ خرڅوي. دوهم ازبکستان پر امو ډېر لوی پمپونه ایښي دي، واټر پمپونه، د تورپالنګ او قشقر لوی بندونه یې جوړ کړي دي او د بخارا د لوی کانال په شمول یې له امو رود دومره استفاده کړې ده چې اوس د زراعتي موادو او برېښنا صادرونکی هیواد دی او افغانستان ته هم برېښنا او غذایي مواد صادروي. مثلا بخارا کانال چې تقریبا 2500 کیلومتره اوږد دی په 1950 کې د شوروانو لخوا جوړ شو. له امو رود د دوو غټو واټر پمپ سټېشنونو په زیرا اوبه پمپ کوي. یو سټېشن یې په قزلتېپه کې په ساعت کې 4,40,000 متر مکعب اوبه د لسو واټر پمپونو په زیرا 15 متر پورته پمپ کوي. یو 1,250,000 جریبه مځکه خړوبه وي. بل سټېشن یې په کوی مزار کې په ساعت کې 4,40,000 متر مکعب اوبه د شپږ واټر پمپونو په زیرا 40 متر لوړ پمپ کوي او دا هم تقریبا 1,000,000 جریب مځکه خړوبوي. مجموعا 3,450,000 متر مکعب اوبه په ساعت کې له امو دوی پورته کوي. ازبکستان له امو رود د نور کانالونو په زیرا هم اوبه پورته کړي دي لکه کارشي، امزونګ، اورجنج، اکتوبر، کتکار، روشن او داسې نور. دریم ترکمنستان، شورویانو له امو روده په ترکمنستان کې د قرقوم یا توریک په نوم د نړۍ په سطحه ډیر لوی کانال یعنی 4,900 کیلومتره اوږد او د 140 متره په سور جوړ کړی دی. دا عظیم کانال د افغانستان د جوزجان ولایت قرقین سره نږدې د ترکمنستان په خاوره کې پیل او تر کسپین په هیرې ترکمنباشي ښار پورې رسیږي. روسانو دا کانال په 4 کاله کې ورساوه. په لار کې د مرغاب او رود سره یو ځای یو لوی تالاب هم جوړ کړی دی چې د اوبو ټول نیټورک له دغه ځای تنظیموي. دا کانال له امو رود څخه د کاله د 1,500,000,000 متر مکعب اوبو په اخیستو 15,000,000 جریبه مځکه خړوبوي چې اکثره یې شوروي ته پنبه ته یې کول. دغه کانال تقریبا 1,250,000 یعنی تقریبا ټول دا کیلومتر د کشتی چلولو دی او د ترکمنستان له مهمو ښارونو په شمول د پلازمینې اشقابات او مروتی ریش نوي ښارونه هم پر څنډو آباد شوي دي. څرنګه چې کانال په ډېر سوزانه دښ کې تیریږي تقریبا نیمې اوبه یې ضایع کیږي خو بیا هم ټول وطن یې ترکمنستان یې آباد کړی دی. دغه کانال تر ډېره د اورال جهیل وچ کړی دی چې د چاپیریال لویه ستونزه یې رامنځته کړې ده. دوستانو د ترکمنستان د ضرورت 90% اوبه له امو، مرغاب او هریرود څخه دي یعنی زموږ د خوا ورځي. څلورم قزاقستان. قزاقستان سره لدی چې د افغانستان سره سرحد نه لري خو څرنګه چې د اورال جهیل په دغه هیواد کې واقع دی او دغه جهیل ډیر اوبه د امو دي نو ځکه له دغو اوبو قزاقستان هم ډیر استفاده کوي. د شوروي اتحاد تر رنګېدو او تزیه وروسته د افغانستان شمالي نوي آزاد سوي ګاونډیانو ترمنځ د امو رود له اوبو څخه د استفادې په منظور کوم نوی تړون نه دی لاسلیک سوی.
د شوروي سره د افغانستان تړونونه لزیده خلخواو نه تصدیق او نه رد سوی دي، بلکې په پټه خوله د افغانستان او د شوروي د وارثانو لخوا هغه پخوانی تړونونه همدا اوس مرولو اجرا دي. ما ورته وویل دوستانو، د دغه لنډ گزارش په پای کې ځینې سپارښتنه هم ضروري دي، او هغه دا چې د امول رو د لازمې ګټې اخیستو په منظور افغانان باید دا لاندې کارونه وکړي. د امو په سیند کې زموږ او د شمالي ګاونډیانو ترمنځ سرحدي علایم او پیلرونه باید تازه سي. دوهم، په امو رود کې د کښتۍ چلولو ګډ میکانیزم او مقررات جوړ سي. څرنګه چې رود زموږ خوا ته مسیر تغیر کړی دی، په ځینو ځایو کې موږ کولی سو زموږ خوا کې کښتۍ چلول زموږ د مځکو د تخریب د مخنیوي په منظور بندې کړو، او یا د ګاونډیانو د کښتیو څخه حق العبور واخلو. دریم، د امو د رود پر غاړه زرشوی بنده سي. اوس ډیر خلک زموږ په خوا کې د امو رود غاړې په ریګ او خاوره کې د زر پیدا کولو په منظور کیندنې کوي چې دا د رود د غاړه سوستوي. څلورم، زموږ خوا ته د امو پر غاړه ګرم ځنګلونه باید احداث سي. پنځم، عامه آګاهي ډیره سي چې خلک د امو د رود د غاړو د استحکام خیال وساتي. شپږم، د امو رود څخه د نورې ښه بهرهبرداری لپاره یوه خاصه اداره جوړه سي چې د امو رود د ساحل تحکیمات هم د دغه ادارې کار وي. اووم، قوشتېپه کانال چې د داود خان د جمهوري ریاست په دوران کې د هیواد په اووه کلن په انکشافي پلان کې شامل و، روسانو وعده وکړه چې 140 کیلومتره دغه کانال چې 100,000 هکټار مځکه به خړوبی وي جوړوي. اوس افغانستان دا کار خپله کوي. افغانستان کولی سي د شوروي ځایناستو ووایي چې دغه کانال په جوړېدو کې مالي مرسته وکړي او نور تعهدات شوروي په مورد کې کړي دي عملي کړي. اوس امارت خوشکېپه کانال په 110 متره سور او 8 متره ژوروالي په درو مرحلو کې په 650 متره مکعب اوبو فی ثانیه ظرفیت د 250 کیلومتره په اوږدوالي جوړوي. دا کانال به 15,000 هکټار مځکه خړوبه کړي. قوشتېپه کانال باید په ملي سطحه حمایت هم ملاتړ سي، او د هغه د فني او مسلکي چارو د ښه تنظیم لپاره یو مستقل اداره و اداري واحد باید رامنځته سي. اتم، څرنګه چې افغانستان د ټولو ګاونډیانو سره د اوبو پر سر پیچلو او مغزونو مذاکراتو ته اړ دی، نو حکومت ته پکار ده چې د اوبو او انرژي په وزارت او بهرنیو چارو وزارت کې د اوبو علم، د اوبو پر سر د مذاکراتو تاکتیکونه او د اوبو ډیپلوماسۍ ته جدي توجه وکړي او په دغه مسله کې کدرونه وروزي. نهم، موږ باید کوچني او متوسط بندونو او چکټمونو جوړولو ته ترجیح ورکو، او پر خپلو رودونو او خوړونو هر ځای چې مناسب وي بند جوړ کړو. دا ځکه یو خو موږ د دغسې بندونو جوړولو فني او مسلکي ظرفیت لرو، دوهم کوچني بندونه د لویو بندو په شان ډیر مصرف نه غواړي او په ردو ته د فقر قرض محتاج نه یو، دریم مدیریت او هیڅ مراقبت یې نسبت لویو بندونو ته اسانه او ارزانه دی، او ډیره مهمه دا چې د چکټمونو کوچنیو او متوسطو بندونو پر جوړېدو د ګاونډیانو اساسیت هم نه راپارول کیږي. لسم، څرنګه چې افغانستان یو کوچنی او کمزور هیواد او د شوروي اتحاد سره جنجال نه غوښتي، هیڅکله موږ د امو رود څخه د استفادې موضوع جدي نه ده نیولې، او شورویانو هم نه پرېښوولو چې شمال کې د اوبو په ارتباط لوی کارونه وکړو. زموږ ټولو توجه ایران ته وه، پاکستان ته هم ډیر نه. دا ځکه اوسنی پاکستان شپږ اویا کاله پخوانو دلته انګلیس و چې زموږ حاکمانو هر نه خفه کاوه، او بیا وروسته پاکستان جوړ شو چې بیا هم هلته انګلیس د سینټو په شکل پروت و. همدا سبب دی چې موږ یوازې د ایران سره د هلمند د رود د اوبو پر سر یو رسمي تړون لرو. موږ حتی د امو د رود د اوبو څخه د استفادې لپاره عامه پوهاوی او نړیوال لابي هم هیڅ وخت نه ده کړې. پخوا شوروي و، دا غله ویرې مو نه کول. د شوروي تر ماتېدو وروسته په افغانستان کې جنګونه وه. موږ د وطن آبادولو ته خلاص نه وو. تېر 40 کاله چې په افغانستان کې امریکا نظامي حضور درلود او پر پښتنو جنګ تحمیل و، په شمال کې داسې کسان پر قدرت راوستلي وه چې نه یې غوښته د امو له رودو داسې استفاده وسي چې سبا یې بیا ګاونډي هېواد ته د تښتې لار بندوي.
اوس چې په افغانستان کې امن دی او هیواد مالک پیدا کړی دی، د امارت دنده ده چې د امورو د اوبو څخه د خپل حق په اندازه د خپلو خلکو د هوسایۍ لپاره کار واخلي. د ګاونډیانو سره په ګډ کار هم څو سپارښتنه لرم. اول، د امو سیند د ساتنې په برخه کې د ټولو هغو هیوادونو ګډه همکاري په کار ده کوم چې د امو رود اوبو څخه استفاده کوي. دوهم، د شوروي اتحاد سره زموږ د 1946 او 1958 تړونو مطابق زموږ په خوا کې د امو رود د سواحلو په تحکیم کې باید هاخوا ګاونډیان برخه واخلي. په مورد کې تاجکستان سره په نهمه د حمل د 1968 شمسي کې څه خبرې سوي دي، خو دا تعقیب سي. دریم، د اوبو د ککړتیا د مخنیوي او چاپیریال د ساتنې په برخه کې ګډه همکاري ضرور ده. څلورم، د امو په اوبو د شریکو هیوادونو باید مربوط هایدرولوژي او میترولوژي او نور اړوند مسلکي معلومات یو د بل سره شریک. زموږ او تاجکستان ترمنځ د هایدرولوژي معلوماتو تبادله یو تړون په څلورمه د سمبولې د 1993 رئیس ستا خو بیا بند سوی دی. پنځم، د امورو د اوبو څخه د ښه استفادې په منظور د دغه سیند د ټولې حوزې په سطحه د مسلکي ظرفیتونو د لوړولو، د علمي څیړنو او اطلاعاتو د شریکولو طرحه جوړه او عملي سي. شپږم، د غیر مترقبه حوادثو او غیر متوقع پیښو لکه سیلاب، مځکه ښویدنه، وچکالي او نور په وړاندې مشترک دریځ او اقدامات وسي. اووم، د ګډ کمیسارانو یو کمیټه جوړه سي چې د سرحد او د رود اوبو څخه د ښه استفادې په منظور ټول د 1958 د تړون مطابق په ګډه کار وکړي، تړون تطبیق کړي او پیښ مشکلاتو ته پر وخت رسیدګي وسي، او که د اوبو د ښه مدیریت لپاره نور تفاملیکونو ته ضرورت وي هغه وسي. اتم، د امورو د اوبو څخه د استفادې دواړو غاړو ته د جوړ سوو کانالونو او تاسیساتو کتل او راتلونکي کې د استفادې ښه میکانیزم ورته جوړول ضرور دي. باید وکتل سي چې زموږ ګاونډیانو څومره کانالونه په کوم ظرفیت جوړ کړي دي او موږ څومره باید جوړ کړو. نهم، هره خوا خپل خواته د کبانو د نیولو او مالدارۍ ساتلو حق تنظیم کړي. لسم، شوروي اتحاد او اوسنی روسیه باید د امو د سیندیز حوزې په باره کې چې کوم فنی او مسلکي معلومات د امو سیند دواړو غاړو ته لري زموږ سره باید شریک. دا یې زما یو مختصر عرض چې دوستانو ته مې وکړي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.